خذا د اسلام په پلوشو کې یا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. هاي خلکو د خپل پالون کې له مخالفته و بیریږي، هغه چې تاسو ټول یې له وطن پیدا کړی او همداراز له هغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. خزه د اسلام په پلوشو کې دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. خزه د اسلام په پلوشو کې السلام علیکم ستړی ماشه د نازیف رادیو ډیرو درنو قدرمانو معزز اوریدونکو، هم دغه وختونه مو په خیر. خدای دیو کې تاسو بروغ جوړ خوشاله صحت مند وي او ښه ورځ به مو پیل کړی وي. قدرمانو اوریدونکو، دا د پیر شو تاسو لپاره خزه د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خبرونه. دغه خبرونه تاسو ته د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکی او د یو ان اومن په مالی مرسته در وړاندې کیږي. لکه څه ډول چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې هر وخت موږ په دغه خبرونه کې د ښځو اړوند یوه موضوع اخلو، نن مهم موضوع راخیستې ده، لکور څخه د ښځو تیښته یا فرار. ولې ښځې لکوره تیښته کوي؟ دا چې ښځه د ټولنې نیمایي برخه جوړوي او د ټولنې مهم قشر بلل کیږي. ښځه د ټولنې په کړو وړو اصولو دغسې چارو کې مهم رغند رول لري، خو ځینې خلک دغه قشر ته په ډېر سپاک نظر ګوري چې د همدې له امله ښځې مجبورېږي له کور څخه تیښته وکړي. ولې ښځې له کور څخه تیښته کوي؟ پر همدې موضوع غږیږو. پر همدې موضوع د ښه تحلیل لپاره راسره خبرونه کې دوه قدرمن میلمانه دي، لکه هر یو مولوي صاحب حمیدالرحمن حمیدي او بل لور ته ژورنالیست او مدني فعال رحمت افغان. دوی دواړه راسره دي. زه اشرف الله شرافت یم، تخنیک چارو کې مو بلال قانی ملتیا کی. تر وروستیو شیبو پورې موږ وڅارئ. بیا هم له هر څه وړاندې یادونه کوم، ښځه د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خپرونه ده. دغه خپرونه د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکی او د یو ان اومن په مالی مرسته وړاندې کیږي. له هر څه وړاندې تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته خپرونه کې هرکلی وایم. ستړی مشئ، په خیر راغلی. مننه شرافت صاحب، زه هم په خپل وار سره تاسو ته او افغان صاحب ته او همدغه شان تخنیکر ته او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او هیله مند یم چې انشاءالله لازم تر دې دمه به روغ او جوړ ښه ورځ به پیل کړي. ډیره زیاته مننه مولوي صاحب قدرمن حمیدالرحمن حمیدي صاحب. بل اړخ ته ژورنالیست او مدني فعال رحمت افغان. افغان صاحب ستړی مش، په خیر راغلی. ډیره زیاته مننه په لومړي قدم کې شرافت صاحب تاسو ته او بیا د قدر وړ مولوي صاحب محترم ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وي او ښه ورځ به مو پیل کړی وي. ډیره زیاته مننه کورم ودان. قدرمن اوریدونکو، در یادوم تاسو کولی شئ خبرونه کې سره نیغ په نیغه برخه واخلئ او له درنو میلمانو څخه خپلې پوښتنې مطرح کړئ د موضوع اړوند. موضوع بیا هم یادوم، له کور څخه د نجونو یا د ښځو تیښته یا فرار. یعنی یوه پیغله یا یوه د سترو مرکزه مجبوریږي له کور څخه تیښته وکړي. ولې تیښته کوي؟ علتونه یې څه دي؟ په کومو لارو چارو یې مخنیوی کولی شو؟ دغه ستونزو ته په کوم ډول د پای ټکی ایښودل شو ایښودل کیږي؟ مطلب څه ډول کولی شو د پای ټکی ورته کیږدو، نور دغه ډول ستونزې، نور دغه ډول رنځونه له منځه یوسو؟ دغه بد فکتوریا، دغه بد کلچر چې دا مطلب بوګه. تاسو ښځې خو ډېرې عزتمندې دي الحمدلله، خو کله چې له کوره تښتي حتمان به څه علت لري؟ دا چې زموږ تاسو پوښتنه ټولنه کې ښځې له کور څخه هم د باندې نه وځي، ځکه چې دوی بخ بیخ کره کیږي، دوی هغه غورت کره کیږي. خو دوی چې کله دغه اړخ ته مجبوریږي چې له کور څخه تیښته کوي، دا به حتمان څه علت لري. پر همدې موضوع تاسو کولی شئ خپلې پوښتنې مطرح کړئ. د اړیکو شمارې مو د 0 او 2 9 8 4 8 9 8 او 0 او 9 2 9 5 2 9 5. مولوي صاحب، له هر څه وړاندې دا چې موضوع ته لاړ شو، موضوع باندې خبرې وکړو، له هر څه وړاندې تاسو لومړی قدرمن اردونکو ته د اسلام له نظره د ښځې ارزښت تشریح کړئ او حضور ته وښایئ چې ښځه څه ته وایي، ښځه څه شی ده او څومره ارزښت لري په ټولنه کې. مننه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم.
خذا چې د جاهلیت په زمانه کې ورته په ډیر بد نظر باندې کېدل لیدل کېدل او هغه ته به په ډیر یعنی د زنور په نظر باندې ورته لیدل کېدل او خذي ته به هغه حقوق نه ورکول کوم چې اسلام ورکړي دي خو کله چې اسلام دین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دنیا ته راغلو خذو ته هغه حقوق چې هغه الله رب العالمین ورکړي دي او هغه اغه حقوق ورته بیان کړل کوم حقوق چې الله رب العالمین ورکړي دي نو خځه پاغي باندې ډیر خوشاله شوی او خځه هم اغه خپل ځان او پیژندل چې زه هم کوم حیثیت لرم خځه یعنی ان نرینا الله رب العالمین دی خاور نه جوړ کو حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام اغه جسد مبارک چې کله الله رب العالمین دی خاور نه جوړ کړو پاغي کی روح واچولو دی اغی نورست الله رب العالمین دی حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام دی اغی جامع و مجلس دی پارا حضرت حوا رضی الله تعالی عنها دی اغی دی پختی دی اغی کینی پختی نجو پیدا کرلا او کلی چی ولی دل نو خزی تا الله رب العالمین دیر خیست ور کرده و خزی تا الله رب العالمین دیر لوڑ عزت ور کرده دی باید خځه ته مونږ تاسو په هغه نظر وګورو کوم چې نظر اسلام ورته کتلی دي یعنی د غرب په نظر باندې نه غرب کې اوس هم خځه ته په هغه د ځناور په سترګ باندې کتلی کیږي نه باید مونږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو او د اسلام په چوکاټ کې خځه ته په ښه نظر باندې وګورو او بل دا چې کله هغه تاریخ په کتابونو کې لیکي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ وا دعا اویا کسان د افغانستان د کابل نه مکه معظمه ته مدینه منوره ته لاړل یو وفد په شکل باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی نه پوښتنه وکړه د هغې کلتور د هغې رسم د هغې رواج د زنانو د پردې په باره کې مونږ الحمدلله د اسلام نه وړاندې هم افغانانو ښځو ته په ډیر ښه نظر باندې کتلی دي او هغوی لحاظ یې کړی دی او هغوی ته یې واک وکالت ورکړی دی یعنی د کور هغه ټول هغه اسباب یې ورته سپارلی دي او د هغې سره سره د کور مشرتوب یې هم ښځو ته ورکړی دی یعنی مونږ تاسو نارینه لګیا وي په بازار کې پیسې ګټي تجارت کوي بل کاروبار کوي خو لیکن پیسې د هغې ښځې سره په جیب کې یخې وي خزانهدار یې هماغه ښځه یې واک وکالت یې هغه ښځه کوي نو په دې وجې کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا رسم او رواجونه ورته وخیل ورته ووی چې صرف تاسو اسلام نه دی قبول کړی نور مسلمان یې یعنی کله چې تاسو اسلام قبول کو د غی خځو هغه هغه ورته وخیل چې مونږ په منطقې کې ښځه بیرون د کور نه نه ووځي هغه مزدوري نه کوي هغه کاروبار نه کوي هغه په کور کې د خپلو بچیانو د خپل اولاد د خپل خاوند د مال حفاظت کوي او همدغه شان که د کور نه بیرون ووځي هغه یو ستر لوی ټکری په سره وي او هغې کې مخ پټوي یعنی دا رسم رواج الله رب العالمین افغانانو ته د اسلام نه وړاندې هم ورکړی و اوس مسلمان باید مونږ تاسو افغانان یو مسلمانان الله رب العالمین پیدا کړي یو غیرت د افغانیت باید مونږ تاسو په ځان کې پیدا کړو چې ښځې ته په هغې نظر باندې ونه ګورو لکه د نن سبا چې مونږ ورته ګورو یا د ځناور په نظر باندې او یا د بعضې داسې په نظر باندې ورته ګوري چې خو اووه اته لکه روپۍ مې په تا باندې درکړي دي نو نوره څه حق راسره لري نه هغه اووه اته لکه روپۍ چې تا ورکړي دي تا هم غلط کار کړی دی چې چا اخیستې دي هغې هم غلط کار کړی دی دا اوس د تا میرمن دی د میرمن په سترګې باندې باید ورته وګوري که د تا لور دی د لور په سترګې باید ورته وګوري که د تا خور دی د خور په سترګې باید ورته وګوري نه د ځناور په سترګې نه د اخیستل شوي یو شي په شکل باندې بلکې دې ته د انسان په شکل باندې وګوري او دا په خپل ځان باندې ومني چې دا نیمایي حق له ما سره لري ډېره زیاته مننه کورم ودان مولوی صاحب محترم حمیدالرحمن حمیدی ډېرې مفصلې خبرې مو د ښځې د ارزښت په باره کې وکړې قدرمن اوریدونکو هیر دینی د ناز افم راډیو ده چې د افغانستان جنوب ختیځ زون لوی پکتیا خوست ولایت څخه پر 2.15 اف ام څپو باندې خبرونه کوي او خبرونه پیل د ښځې د اسلام په پلوشو کې دنیا او معلوماتي خبرونه بیا هم در یادوم دغه خبرونه د بشري
حقونه او رسنیو د څار ادارې په تخنیکی او د یو ان اومن په مالی مرسته تاسو ته وړاندې کیږي. خنو افغان سیب تاسو اړخته راګرځم، حمید الرحمن حمیدی مفصل خبر ور باندې وکړي، د خزي پر زخت باندې وغږید. دا چې موضوع مو بلې خواته نه وي، ولی به موضوع مو د لکور څخه د خزو تیښته یا فرار کول، ولی خزي لکورونو څخه تیښته ولی کوي، ولی اړ کیږي، ولی مجبوری کیږي دوی تیښته وکړي؟ ډیر زیات مننه شرافت صاحب، ښې موضوع ته مو اشاره وکړه. دا چې افغاني ټولنه ده، په افغاني ټولنه کې بیلابیل رسم و رواج شتون لري، نو هغه رسم و رواج په اساس کولی شي دوه کسان یو بل سره واده وکړي. نو هغه ټو کورنۍ چې مجبوریږي، کومه ټولنه کورنۍ چې خپله لور او یا یو هغه د کس کورنۍ کوم مسؤول شخص چې ده هغه خپل زوی ته واده وکړي، نو دغه د جنۍ کور کوشش کوي چې د مقابل شخص څخه پیسې واخلي، د پیسو په مقابل کې خپله لور ورکوي. نو هغوی ترمنځ بیا ناراضي راځي، یو بل سره نه خوښیږي چې یو بل سره ګډ ژوند وکړي، مجبوریږي چې په کور کې ګډوډي رامنځته کړي او یو بل سره هیڅ کله ښه ژوند تیر نه کړي، نو مجبوریږي چې د خپل کور څخه فرار وکړي. یا هم او بل دغه دا چې اقتصادي ستونزې دي، زیاتره ښځینه وي چې دي په کارونو کورونو کې دي او په کورونو کې ناستې دي، اقتصادي ستونزې دغه کور مسؤول کوم یو کس چې ده هغوی ته کار زمینه نه ده برابره تر څو هغوی لپاره روزي وګټي او یا یو څه ورته راوړي تر هغوی هغه وخوري، نو هغه مجبوریږي چې له دغه ځای څخه فرار وکړي او یا بهر ته ووځي. او بل مسؤول حساس او هغه چې دا ده چې زیاتره ښځې مجبوره دي چې په خپلې خوښې کس ته نه ازدواج کیږي. ازدواج دې ته وایي چې خپل وړ کس ته نکاح نه ورکول کیږي. بالکل، هغه کس چې کله هغه په نکاح نه کړي او هغه کوم مسؤول کس چې ده هغه ته په نکاح ور نه کړل شي، نو ښځه مجبوریږي چې له هغه کس سره ژوند سختیږي. هغه کس چې کله ژوند سخت شو، نو مقابل شخص هم جنګ او جنجال او تاوتریخوالی په کورنۍ کې رامنځته کیږي او ښځه مجبوریږي چې له کور څخه فرار وکړي. ډېر زیاته مننه افغان صاحب، ښې خبرې مو وکړې. کورم ودان مولایی صاحب، ستاسو اړخته راګرځو، د اسلام له نظره د ښځې تیښته له کور څخه، یعنې د ښځې فرار له کور څخه، دا څه ډول مسله ده؟ که نه که یو ښځه له کور څخه وتښتي، هغه چې کله ونیول شي هغوی سره باید څه ډول چلند وشي، یا څه ډول مطلب دوی مجازات کړل شي، باید پوښتنه ترې وشي نه ترې وشي، هغه ستونزو ته یې وکتل شي نه وکتل شي؟ د اسلام له نظره په دغه تړاو باندې لنډې خبرې وکړي، مهرباني به وي. مننه. اسلام دین یو ډیر خوږ دین دی. ښه مولوی صاحب، ډیر زیاته مننه، په بخښنې سره ستاسو خبرې مې ونیوې. اوردون کړه سره لاین کې دغه سره خبرې کوو. بلې السلام علیکم. بلې السلام علیکم. وعلیکم. تاسو ته قدرمن مولوی صاحب، افغان صاحب ته سلامونه احترامونه کوم. ته مدار ټول بره جوړه. علیکم سلام، ډیر زیاته مننه. کورم ودان رومان للکن. رومان للکن څخه ډیر زیات په خیر راغلی خبرونه کې درته هر کله وایم. مولوی صاحب او مدني فعال څخه کومه پوښتنه لرې؟ مهرباني. ډېر زیاته مننه. موضوع مختلف موضوع ټاکلې وه، چېرته مهمه موضوع ده. له مولوي صاحب څخه مې پوښتنه دا ده چې د دغې ستونزې د ښه لارې چارې څه دي؟ کله چې یوه جینۍ له کوره تښتي، ولې تښتي، کومې لاسونه دي، او د نه وروسته د دې حل لارې کومې دي؟ ډېر زیاته مننه. جینۍ مجبوره نه شي چې وتښتي له کوره. ستاسو پوښتنه موږ واخیسته. کورم ودان، ښه وختونه ولرئ. ډېر زیاته مولوي صاحب، مهرباني، خپلو خبرو ته ادامه ورکړئ. اول باید په هغه اصلیت باندې مونږ تاسو سره وغږیږو. ښځه ولې فرار کوي، ولې وتښتیږي له کور نه؟ یو خو اهم مشکل دغه دی چې مونږ تاسو اوس لکه دغه نړۍ هم لګیا دی، او همدغه شان افغانان هم بعضې لګیا دي چې په دې وخت کې تعلیم او تربیه نشته، او زه د دې ډیر مخالف یم. اول مونږ تاسو الله رب العالمین مسلمانان پیدا کړي، نو باید اول په خپل خور او لور باندې قرآن زده کړو او اسلامي تعلیمات ورکړو، داسې تعلیم ورکړو چې هغه خپل حقوق وپیژني. کله چې یو سړی خپل حق وپیژني، بیا هیڅکله هم د خپل حق نه نشي تیرېدلی. که هغې باندې ډیر بد وخت راشي هم، خو د هغه خپل حق نه دفاع کولی شي. اول مونږ تاسو دغه زنانه چې دي ټول یو طرف ته روانې دي، هغه عصري علوم هماغه مطالعه کوي، د هغوی تاریخ مطالعه کوي، خو لیکن د صحابه کرامو د بیبیانو هغه تاریخ نه مطالعه کوي. کله چې په دې بازار کې تاسو وګورئ، د حکایت صحابیه په نامې باندې یو کتاب دی، په هغې کې د صحابه کرامو هغه زنانه و د هغې بیبیانو ټول بیان شوی دی، هغې حقوق ورکې بیان شوی دی، د هغوی کوم قسم حقوق دي هغه بیان شوی دی. نو کله چې مونږ تاسو اسلام سره تعلق لرو، هغه کتابونه چې هغه اسلامي کتابونه دي هغه مطالعه کو، هغه خپل حق وپیژنو. لکه اوس په دې بازار کې
جنتی کلی په نامې باندې یو کتاب دی مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه کلی دی په هغه کې خځو ته ډیر شیان خیری دی ان تر دغه پورې چې دغه بسکټو جوړولو چل خوګو جوړولو چل هم ورته خیری دی مولای صاحب یعنی خپل خبرې ته راشو ما دا بختنو کړه ک چرته وخزه مهرباني یعنی اول هغه بنیاد هغه تاریخ مې را ذکر کولو چې باید هغه خځو ته مونږ کوم شکل تربیه ورکو چې د کور نه فرارونه کې نو اول باید مونږ تاسو اسلامي تربیه ورکړو او بل دا بیا په دې هغه اسلامي محکمو کې جزا خامخا موجوده ده کومه ښځه چې د کور نه وتښتېږي او بغیر د دې نه چې هغې کوم داسې علت او داسې قسمه علت نه وي موجود چې هغه د شریعت خلاف وي نو هغې ته خامخا سزا ورکولی کېږي د شریعت مطابق او هغه د محکمو قضیانو ته د هغې سزا معلومات وي نو دا یو خو حرام کار دی چې بغیر د هغې نه چې ته د کور نه یو زنانه وتښتېږي فرار وکړي دا هیڅکله اسلام جواز نه ورکوي ولې مونږ تاسو الله رب العالمین مسلمان پیدا کړي یو باید د اسلام په چوکاټ کې د ننه ژوند تیر کړو او بله دا چې اکثر دغه زنانه وي چې تښتېږي مونږ تاسو د هغې د هغه سرپرست غم نه کوو یعنی لور ورکوو زوی د پاره یو ښه ځای ګورو یو ښه جینۍ ګورو خو لیکن لور د پاره بیا داسې نشو کولی که چرسی مو ورته پیدا کړو که پوډری مو ورته پیدا کړو او که بل څه نشه یې مو ورته پیدا کړو یا مو داسې سړی ورته پیدا کړو چې هغه د هیڅ کاروبار نه وي نو هغه ښځه مجبوره ده چې د هغې ځای نه وتښتېږي داسې سړی سره یې سر وي چې هغه لمونځ نه کوي هغه روژه نه نیسي هغه د خدای د حکمونو پابند نه وي الحمدلله د مونږ تاسو زنانه دا مسلمان دي دا په اسلام باندې ټینګ دي نو اکثر یو خو هغه وخت حالات وي چې دوی د خپل کور نه فرار وکړي کور نه دغه وخت کې دغه وخت کې اجازه چاته راځي کیږي کله چې واخزه له داس خاوند سره سره چې غل موز نه کوي او داس نه کوي دغه وخت کې دغه جزا دغه ګرمه چاته راځي کیږي کله چې واخزه له کور څخه فرار کوي اول خو دی پلار ته دغه سزا راځي کیږي ولی چې پلار دی خپل لور دی لپاره باید ښه ځای وګوري او بیا دا زنانو کې اکثر داسې ډېرې بعد ښې اخلاق والا حسن اخلاق والا زنانه موجودې دي چې هغه کله لاړې شي هغه بل کور ته د خاوند کور ته نو په هغې کې داسې یو جذبیت موجود وي چې هغه خپل خاوند دی المنځه طرف ته وهڅوي اسلامي احکامو طرف ته وهڅوي بعضې زنانه هم داسې وي چې هغوی خپل هغه خاوند بل طرف ته متوجه کړي د پردیو ښځو هغه خبرې ورته شروع کړي نو په دې وخت کې هغه میړه بل چا سره تعلقات پیدا کړي په دې حالاتو کې ښځه د هغې کور نه فرار کوي بیا په دې وخت کې بیا دغه جزا چې دی دا سزا چې دی دا یوازې ښځې ته متوجه کیږي ولی هغه پلار خو خپله ښځه یې ورته پیدا کړی و خو په خپله ځان دپاره اور وکرلو ډېره زیاته مننه مولوي صاحب اوردونکی اخلو هغې وروسته بیا پوښتنو ته راځو اوردونکی راسره لاین کې دی بالی السلام علیکم ډېره مننه شرافت صاحب اړیکې ته راغلی په بخښنې سره اوس یو ښځه یې که نه یوه جینۍ یا پیغلې یو ځوانې خوښ وي او هغه ځوان هم هماغه پیغله خوښوي خو کله چې دوی خپلو کورنیو کې ووایي چې ما ته پلانۍ وکړه د جینۍ ورته وایي چې مطلب ما ته پلانۍ میړه وکړه هلک ورته وایي چې ما ته پلانۍ نجلۍ وکړه خو هغه مور او پلار دوی سره نه ازدواج کوي نه یې سره وده کوي په دغه حالت کې دوی مجبوریږي چې له کور څخه تیښته یا فرار وکړي دغه ډول تیښته د اسلام له نظره څنګه ده یعنې مطلب اسلام خو جواز ورکړی چې په خپله خوښه واده وکړي که چېرته دوی په خپله خوښه واده ورته نه کوي هلته له واده مخکې له نمزادۍ مخکې له ازدواج مخکې پیغله مجبوریږي چې له هماغه خوښ کس سره وتښتي دغه ډول تیښته د اسلام له نظره څنګه ده مونږ تاسو خو الحمدلله یو خوا مسلمانان یو بل خوا افغانان یو په افغانستان کې داسې رسم او کلتور موجود دی چې اکثر خلک چې واده کوي عادي مور پلار په خوښې باندې کوي دا ډېر ښه هم وي یعنی مور پلار چې چاته واده په خوښې خبره باندې وکړي نو هغه ډېره ښه خبره وي یعنی مور پلار یې په دې باندې رضا وي او مور پلار هغه پیژندلی وي خو ښځه هم کولی شي دا اسلام اجازه ورکړې ده چې هغه په خپلې خوښې باندې واده وکړي خو لیکن دا اجازه یې نه دی ورکړی چې نکاح دې هم ورسره وکړي یوازې خوښولی شي چې ما هغه پلانای سړی خوښ دی اخلاقو طرف نه هم ښه دی اسلام مینه او محبت هم ورکې موجود دی که چېرته پلار نکاح ورته نه کوي بیا پلار یعنی کولی شي چې هغه پلار ته پیشنهاد کړي چې دغه سړی سره زه واده کول غواړم او که بیا یې پلار خوښه نه وه دې زنانه تیښته وکړه د کور نه هغه ځوان سره چې کومې خوښ وو خو اول خدا جواز نه لري چې تیښته ورسره وکړي که بیا هم ورسره لاړه
دا تر هغه وخته پوری دی پردی سړی سره تللی دی تر څو پوری چې نکاح نه ور سره کړي. کله چې نکاح ور سره وتړلو هغه به هم عادي یو څوک نکاح نه ورته تړي، هغه به محکمې ته ځي، محکمې کې به قاضیان په هغې باندې فیصله کوي. بیا د هغه وخت قاضیانو هغې خوښه دی، هغه د هغې ټول علت پیدا کوي سزا ورکړي او که نه یې ورکړي. اردوونکي رسره لاین کې دغې سر خبرې کو، بیا ستاسو اړخ ته راګرځم. بلې، السلام علیکم. علیکم السلام، ډېره زیاته مننه. څوک له کومه ځایه اړیکه نیولې ورور جان؟ ډېره مننه، بیا هم راغلی بیت الله مظلوم یم اوس مهال له خوست ښار نه. بیت الله مظلوم ورور جان، ناز اف ام راډیو ده او پیل د ښځو د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خپرونه. موضوع مم له کور څخه د ښځو تیښته یا فرار کول، دغې موضوع اړوند کومه پوښتنه لرئ له میلمانو څخه مهرباني وکړئ. ډېره مننه، بېخي ښه موضوع ته مې اشاره کړې ده. شرافت صاحب، د مولوي صاحب څخه زما دغه هیله ده او دغه پوښتنه البته ده چې د وړاندې ښې خبرې وکړو چې ولې ښځه له کوره تښتي، کومې ستونزې دي، کوم مشکلات دي، له کوم وجې دوی له کور نه تښتي، کله دې په اړه لږ معلومات راکړي زیات به خوښ شي. ډېره زیاته مننه، کور دې ودان، خوشحاله آباده اوسئ. ښه، مولوي صاحب ته څه خبرې کولې؟ ښه، دلته قانی صاحب وایي خپرونې مابین ته رسېدلې. یو قدرمنه اوریدونکو، لنډه شانده ملرو، بیا هم ژر راګرځو، چېرته ځای موږ سره پاتې شي. ښځه د اسلام په پلوشو کې، یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده وخلق منها زوجها. ای خلکو، د خپل پالونکو له مخالفته و ویریږي، هغه چې تاسو ټول یې لیوتنه پیدا کړی او همداراز له هغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. خزه د اسلام په پلوشو کې دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. خزه د اسلام په پلوشو کې ناظف ام راډیو قدرمان اوریدونکو، یو ځل بیا مو سلامونه او مینه ومنئ. د خبرونې دوهمه نیمایي در پیل شوه، بیا هم در یادوم د ناظف ام راډیو د ول ناظف ام راډیو څخه درته پیل د ښځه د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خبرونه. لکه څه ډول چې تاسو ته بهتره معلومه ده وړاندې مم یادونه کړي، نن ورځ خبرونې موضوع مو ده له کور څخه د ښځو تیښته یا د نجونو تیښته یا فرار، یا له کور څخه واټن اخیستل کله چې له کور څخه تیښته وکړي. بیا هم در یادوم د خبرونه تاسو ته د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکی او د یو این اومن په مالی مرسته در وړاندې کیږي. دغه موضوع د ښه تحلیل د ښه پوهاوي لپاره میلمانه را سره دي. بیا هم یادوم مولوي صاحب حمیدالرحمن حمیدي او بل اړخته ژورنالیست او مدني فعال رحمت افغان. نو بیا هم تاسو اړخته راګرځو، پوښتنې به کوو، قدرمن اوریدونکي بیا هم کولی شي برخه راسره واخلي. افغان صاحب، ستاسو اړخته راګرځم، ولې د دومره پرمختګ باوجود چې نړۍ ډېر پرمختګ کړی، یو ویشتمه پیړۍ ده، خلک ډېر پوهاوی لري، سوشل میډیا ته لاسرسی لري او په دغه برخه کې ډېر عامه پوهاوی ترسره شوی دی، مولایان د منبر له لارې غږېږي، خو ولې لا اوس هم په ټولنه کې دغه ستونزې دوام لري؟ وړاندې اوریدونکي هم دا پوښتنه وکړه، دغه پوښتنې ته مې اشاره وکړه کنه، چې ولې لا هم ښځې تښتي له کورونو څخه، ولې تیښته کوي؟ علتونه یې څه دي؟ دا چې عامه پوهاوی هم زیات شوی، رسنۍ هم په دغه باندې غږېږي، علتونه یې څه دي؟ بلکل شرافت صاحب، که څه هم مخکې مولوي صاحب هم په دغه موضوع باندې خبرې وکړلې، نو د هغه دغه موضوع عمده لامل فرهنګ ده. شرافت صاحب، که موږ تاسو وګورو چې زموږ تاسو ټولنه کې یوازنی ترجیح چې ورکول کیږي، زیات اهمیت چې ورکول کیږي، فرهنګ ته ورکول کیږي. ځکه موږ تاسو ټولنه ته فرهنګ راپاتې ده، وایي چې په دغه فرهنګ باندې زه عمل ونه کړم، ماته د مقابل لخوا پیغور راکول کیږي. که چېرې زه یو خپل لور بل چاته په خپله خوښه ورکړم، یا هغه کس په خپله خوښه واده وکړي، نو ماته مقابل اړخ پیغور، یعنی یو ډول شرم ګڼل کیږي، یو ډول شرم ګڼل کیږي. نو هغه مجبور کیږي چې خپله لور په ناګهان
پلان ډول یو چاته پنیکا ورکړي کله چې هغه پنیکا ورکړي یو چاته هغه کس ترمنز بیا شخړه او جنجال کیږي هم د خلایمن چې په افغانستان کې زیاتره خلک پرهنګ ته ترجیح ورکړي او دغه ستونزه له منځ څخه نزي که چیرته پرهنګ پام څخه وګرځول سي او ځانګړی ارزښت اسلام ته ورکړل شي نو دغه ټولنه او همدا شر دغه ستونزه به له هواري شي بالکل ډیر زیاته مننه مولای صاحب ستاسو اختر اگرزو بیرته ستاسو اختر اگرزو مطلب کوم کسان دغه برخه کې مسولیت لري چې دغه ډول ستونزې لمانځي او سیاسي جرړې ختمي کی هغه کوم کسان دي چې باید دغه ته متوجه شوم وګو هغه دغه مسولیت ځان په غاړه واخلي او دغه ستونزې ته دی پات کیږي مننه اخې موضوع طرف ته مو اشاره وکړه د ټولو نوړان د خوځ مسولین علما کرام بولم علما کرام باید په دې باندې خلکو ته ډیر تبلیغات وکړي د خځو هغه حقوق ورته بیان کړي کله چې یو خبره بار بار کیږي هغه په زړه کې ځای نیسي علما کرام چې بار بار د منبر لاره او هم دغه شان په جنازو کې او هم دغه شان په اخترونو کې او هم دغه شان د ماشومانو پیدایښت کې چې کومې غونډې جوړیږي او په ختمونو کې او په خیراتونو کې چې کومې غونډې وي په دې کې خلک په دې باندې پوهې کې چې ښځې دا نیمایي کشر د جهان دی باید موږ تاسو هغه حقوق چې اسلام ورکړي دي د اسلام د حقوقو نه ښځې هم پورته حق نه غواړي هغه حقوق باید موږ تاسو ورکړو نو مسؤلین اول علما کرام باید دغه خپل مسولیت اجرا کړي خلک په دې باندې پوه کړي وروسته هغه چا ته متوجه شي چې د چا لور دی او د چا خور دی یعنی ورور او پلار او هم دغه شان خاوند او خواخی دغه کسان اکثر ښځې چې تښتي دي دغو کسان نه په تنګ راځي خواخی کله چې هغه کور ته یوه ننګور راولي هغې سره ډیر بده رویه کوي او هغه د یو مزدور په شکل باندې ګوري چې ما په تا باندې پیسې لاړې دي نو هغه ځای کې هغه ښځو ته باید هغه اسلامي حقوق ور وښودلی شي او هغه ښځې باید د اسلامي حقوقو نه خبردارې وي کله چې د اسلام نه خبرې وي نو بیا هیڅ کله هم دا مولای صاحب ځینې خلک د شریعت د اسلام په نامه رواج یو فرهنګ مالکی دغه زموږ او تاسو دغه بد رواج بد فرهنګ د اسلام له شریعت سره څومره په ټکر کې دی څومره نزدېوالی ورسره لري په دغه تړاو لاندې خبرې وکړئ مهرباني یعنی بعضي وختونو کې خو دغه رسم رواج ته موږ دومره ترجیح ورکوو چې هغه د اسلام نه بالکل ورکوو شریعت د پخو لاندې کوو دین دی ځان تابع وګرځو دین باید موږ تاسو د دین تابع وګرځېږو لکه اوس په بعضي وختونو کې دا امام شافعي صاحب مذهب خلک چې دي کله چې تاسو حج ته لاړ شئ په هغې ځای کې داسې کارونه کوي چې پوښتنه ترېنه وکړي چې وروره دغه خو په اسلام کې جایز نه دی وایي دا امام شافعي صاحب مذهب دی او په دې کې دا جایز دی یعنی هغه خلکو دین دی ځان تابع ګرځولی دی باید موږ تاسو دین دی ځان تابع ونه ګرځو موږ تاسو د دین متابعت وکړو او د دین هغه احکام لاندې ژوند تیر کړو کله مو چې د هغې احکام لاندې ژوند تیر کړو ښځه هم خپل حق پیژني نارینه هم ستاسو په اند شریعت او فرهنګ خپل منځو کې څومره واټن لري ډېر واټن لري بعض ځایونو کې ډېر واټن لري یعنی ډېر او لویه فاصله لري لکه اوس لنډه خبره به دا وکړو چې یو ولور دی او یو مهر دی مهر دا د ښځې خپل حق دی ولور دا په اسلام کې حرام دی خو لیکن رسم او رواج جوړ شوی دی خامخا به یې څوک یو پلار یو ورور خامخا اخلي باوجود دي چې حرام دي خو لیکن څوک د حرام په سترګو نه ورته ګوري باوجود دي چې مهر فرض دي خو لیکن زنانه ته څوک نه ورته مننه مولوی صاحب کور ودان خوشاله آباد اوسي اوردونکو را سره د غیر خبرې کو بلې السلام علیکم وعلیکم السلام شرافت دې تاسو ته مولوی صاحب ته مننه السلام علیکم علیکم سلام ډیره زیاته مننه قدردان ش ګلاب څوک لکوم زیات اړ کې نیولی ډیره مننه غنی رحمان سروری ما للمای غنی رحمان سروری ور جان للمای څخه په خیر راغلی خبرونه کې درته ډیر زیات هر کله کوم مهرباني کوم پښتنه لره یو څه شرافت ته مولوی صاحب نه ومتخو ولې زموږ ټولنه په لاس کې ستونزې کوي سایده ډیر زیاته مننه ستاسو پښتنې ما واخیستې کورم ودان ښه وخت ولرئ مولوی صاحب وړاندې ورور ښې پښتنې وکړې هغې ته م وروسته راګرځم افغان صاحب تاسو ته راګرځم دا چې مولوی صاحب وړاندې خبره وکړه چې تر ډیره بریده شریعت او دغه افغان کلتور یا دغه رواج دغه رسم دا ډیر واټن سره لري
تر ډیره بریده چې خزی لکور څخه فرار کی ستاسو پاند تر ډیره هم دغه کلتور علت نه دی ځکه چې خپل خو خواده کول یا سنور دغه کلتور باید څه ډول بدل شي بالکل شرافت صاحب دا چې مولوی صاحب مخکې هم خبرې وکړلې چې د کلتور بدلیدل زیاتره د رسنیو او همداشان د مشرانو د سپینګیرو د علماو کاره چې تروازه او نصیحت وکړي تر څو هغه عملي کړي او دغه فرهنګ له پښو څخه وغورځوي او اسلام ته زیات ترجیح ورکړي نو ځکه چې که چېرته اسلام ته ترجیح ورنکړل شي او فرهنګ ترجیح ورکړل شي همدغه ستونزې په ټولنه کې رامنځته کېږي دغه غلط فرهنګ دغه غلط رواج په له منځه وړلو کې دغه کوم شخصیتونه چې تاسو خود المولوی صاحب خود الجسر کې مولوی صاحبان قرار لري څومره خپل مسولیت ادا کړی څومره مهم رول لوبول تر څو د غلط فرهنګ لمنځه یوسي بالکل شرافت صاحب مولوی صاحبان په همدغه فرهنګ او همدغه دود او دستور کې زیات رول ادا کړی خو متاسفانه ټولنه په خپل ځان باندې عمل کوي ځکه چې هغه ټولنه وایي چې کچیر په خپل ځان باندې عمل کوم بیا وایي چې زما لور یا مثلا زما خور دا کستر په تنګ د کچیر دغه کس مهر واخلي مثلا شرافت صاحب هغه مهر واخلي ولور پریدي بیا هغه مقابل شخص ورته وایي چې تا د خپل لور او یخپور له خور څخه په تنګ وي تا مهر واخیسته که څه هم علما او سپینګیری ورته وازه او نصیحت کوي چې د خپل لور مهر واخلي نه ولور نو هغه دې ته ترجیح ورکوي چې فرهنګ خپل ځان باندې عملي کړي ډېره زیاته مننه مولوی صاحب ستاسو سړخت راګرځم مولوی صاحب یو ښځه چې له کور څخه وتښتي یعنی تښتو کړي فرار وکړي کومې ستونزې رامنځته کولی شي ډېر مشکلات رامنځته کیږي یو خو اغه کور چې د کوم کور نه دا تیخته کوي اغه کور بدنامي وکړه مور او پلار دی اغه ورونه اغه بدنام کړل دی اغه په کور کې کومې خويندې موجوده دي اغه ته بدنامي ورسوله بیا څوک زړه نه کوي چې اغه کور سره خپلولي وکړي ولی اغه وایي چې دغه یو بل هم تختیدلی و یو خو دا مشکل جوړ کړ او بل دا کا چیرې ود شي وي دغه کور نه و تختیږي نو دوه کورونه بدنام کړل یو د خرګنې کورې بدنام کو یو د پلار کورې بدنام کړو او بل دا چې د دوی په مابین کې دښمنۍ هم پیدا شوه هر یو پښتون او هر یو افغان بیا دا کوشش کوي چې هغه سړی را پیدا کړي هغه جنۍ را پیدا کړي لمنځه یوسي هغه باوجود دي چې هغه د اسلام نه نوې خبر خو لیکن هغه یې قتل کوي نو دریم کور بدی هم وګټله یعنی څوک آسانو ته د ضرر ورسولو تکلیف ورسولو او دا باید دا شیونه بند شي او لکه څرنګه وړاندې افغان صاحب خبره وکړه چې علما کرام خپل کردار ادا کړی دی زه مخالف یم زه وایم چې نه دی ادا کړی کله چې بارو بار او د ښځو بیان په مسجدونو کې او په غونډو کې او په د اختر په لمنځونو کې په نورو ځایونو کې په جنازو کې د دې بارو بار بیان وشي د دې بارو بار حقوق بیان شي نو خامخا خلک یې مني علما کرام خپل کردار نه دی ادا کړی باید خپل کردار ادا کړي ډېره زیاته مننه کورم ودان مولوی صاحب محترم خوشحال آباد اوسه افغان صاحب مولوی صاحب خو وړاندې په دغه خبرو باندې دغه پښتنو باندې مفصلې خبرې وکړې ځوابونه یې وویل له تاسو یې پوښتمه د ښځو په تیښته کې تر ډیره مسؤلیت چاته راجی کیږي بالکل شرافت صاحب کله چې یو ښځه له خپل کور څخه تیښته کوي لومړی مسؤلیت خپل خاوند ته ګرځي ځکه چې که چېرته ځي هغه تیښته کوي نو مسؤلیت خپل خاوند ته ګرځي ځکه چې مسؤول او واکدار هم دغه ده ځکه چې همغه که چېرته ورسره ښه سلوک کړی وای ښه رفتار یې ورسره کړی وای ښه ژوند یې ورسره کړی وای او ښه خوی ورسره کړی وای نو دغه ښځه نه مجبور ده چې دا بل بهر ته وتلی وای یا له کور څخه تیښته کړی وای خو که مقابل شخص ورسره شخړه کوي یا هم وهل ټکول ورکوي او یا ورسره په هر قسم په زراولو لاس پورې کوي نو دغه ښځه مجبوریږي چې له خپلې کورنۍ څخه بهر وځي او دویم مقام کې دغه همدغې ښځې خواښي او همداشان خسر یې مالک ګرځي ځکه که چېرې د خاوند په کور کې نه وي همدغه خواښي او خسر ورسره هر قسم جنجالی کوي شور جوړوي نو دغه ښځه مجبوریږي کله چې مجبوره شي په همدغه ډول کردار باندې لاس پورې کوي او له خپل کور څخه فرار کوي او بیا هم د خپله کورنۍ هغه کومه کورنۍ چې ده باید کومه ښځه چې کومې کورنۍ ته ورکول کیږي همدغه کورنۍ ځای باید ورته مشخص شي هغه کورنۍ سمه وکړل شي تر څو همدغه ښځه او دغه نجلۍ همدغه کورنۍ ته ورکړل شي بالکل ډېره زیاته مننه کورم ودان خوشحال آباد اوسي افغان صاحب خي خبرې مو وکړې قدرمنه اوریدونکو بیا هم در یادوم د ناز اف ام راډیو د چې د افغانستان جنوب ختیځي حوزې لوی پکتیا خوست ولایت څخه خبرونه کوي او تاسو اورئ ښځه د اسلام په پلو شو کې دینی او معلوماتي خبرونه ده چې موضوع یې ده لکور څخه د ښځو تیښته یا فرار
مولوی صاحب حمید الرحمن حمیدی صاحب د خبرونې وخت مو نور په ختمه دودی لتاسو یې پوښتو د ستونزو مطلب د کورڅ خدي خزو د تیختو د فرار یعنی مطلب د فرار د مخنیوي لپاره څه کول په کار دي څه کول شي د ډول ستونزو مخنیوي وکړو د ستونزې را کمې کړو د ډول ستونزو سره مخ نشو د ټولو نه وړاندې خو باید موږ دا کار وکړو چې هغه خپل زنانه او ته اسلامي تعلیم زیات ورکړو دغه د عصري علومو سره سره اسلامي تعلیم فرض دی اسلامي تعلیم په دې فرض دی چې باید یو زنانه یو نارینه دومره څه زده کړي چې څلورویشت ساعته په هغې باندې ژوند تېرولی شي شپه او ورځ په هغې کې ژوند تېرولی شي نو دا تعلیم فرض دی اسلامي تعلیم نو ضروري خبره دا ده چې باید موږ تاسو اسلامي تعلیماتو طرف ته مدرسو طرف ته هغه ځایونو طرف ته چې په هغې ځای کې اسلامي تعلیمات ورکولی کېږي دې طرف ته باید زیات متوجه دي دغه تعلیم سربیره د خواند او د مور پلار نور کوم مسؤلیتونه جوړیږي تر څو ښځه له کور څخه تېښته ونه کړي دې تعلیم سره سره باید ښځې سره خپل خاوند ډېر خوش اخلاق اوسیږي ډېر خواږه اخلاق ورسره استعمال کړي او قرآن کچیرې تاسو وګورئ په هیڅ یو ځای کې هم په ښځې باندې د ظلم الفاظ نه دي راغلي بالمعروف یعنی ډېر خواږه الفاظ سره ډېرې خواږې طریقې سره هغې سره باید تاسو ژوند تیر کړئ او هم دغه شان په کور کې خواښې هغې ته باید په دې سترګې ونه ګوري چې ما یو مزدره کور ته راوستلې دی دا به د کور هم جرو کوي ښځه ډېر حقوق لري که یو ښځه بچی پیدا کړي خپل خاوند ته ووایي چې زه دغه تا بچی ته شیدې نه ورکوم هغه په اسلام کې دې دا خاوند مجبور دی چې هغې دپاره مزدوري وټکي هغه مزدوري ترېنه واخلي او بیا د هغې بچی ته شیدې ورکړي او همدغه شان موږ تاسو خو دې مزدوري په سترګو باندې ورته ګورو نو په دې وجه دغه زنانه هم ګرمې نه دي هغې کور نه تېښته وکړي یا په کور کې د هغه خاوند په کور کې د خاوند خویندې موجودې وي هغوی د زنانه ته په ډېرې بدې سترګې باندې ګوري لکه وایي چې د دې کور ملکیت دی یعنې وهل ټکول ورکوي او ډېر یو ډېر بد نظر ورته کوي په دې باندې دا فکر نه کوي چې زه هم د پردي کور ته تلونکی یم نو چې چا سره څرنګې ظلم وکړي هماغه شان به ظلم تا سره هم کیږي کوشش وکړئ چې د یو بل حقوق وپېژنئ په یو بل حقوق مراعات کوي او د یو بل حقوقو ته درناوی وکړئ ډېره زیاته مننه مولوی صاحب کور مودان افغان صاحب له تاسو یې پوښتو ستاسو له اند ستاسو له نظره څه ډول کولی شو چې د ښځو د تېښتې مخنیوی وکړو یا د فرار مخنیوی وکړو بلکل شرافت صاحب لومړی باید هغه د کور کوم ازدواج چې ورکول کېږي مخکې خپلو خبرو کې اشاره وکړله هماغه مقابل شخص باید یو بل سره په خوښه واده وکړي تر څو دغه ستونزه له مابین څخه لاړه شي او بل دغه ده چې په دغه کې رسنۍ هغه رسنۍ چې داسې رقم پروګرامونه برابر کړي تر څو د کلیوال خلک او کوم خلک چې رسنۍ اوري همدغه رسنۍ واوري او خپل ځان کې دغه تغیر احساس کړي علما او همداشان سپینګیري باید دغه کار وکړي تر څو دغه بد فرهنګ او بد رواج زموږ تاسو له کورنۍ او ټولنې څخه ووځي ډېره زیاته مننه کورم ودان له دواړو قدرمنو مېلمنو څخه ځانګړې مننه کوم له وخت راکولو مو مننه قدرمنه اردن کو د خبرونې وخت مو نور پای ته رسیدلی وروستیو کې په لنډو ټکو کې ستاسو دواړو پیغامونه اورو مولوی صاحب محترم لومړی تاسو څه پیغام لرئ وروستیو کې مهرباني وکړئ مننه ما ټولو افغانانو وروڼو ته دا پیغام دی چې د ښځو هغه حقوق وپېژنئ او کوم حقوق چې اسلام ورکړي دي د مسلمانۍ نه وړاندې مه تېرېږئ په اسلام باندې منګولې خښې کوي اسلام د خپو لاندې مه کوئ هغه جاهلیت زمانې ته بیرته مه ګرځئ لکه د ابو جهل زمانه چې وه هغه حقوق چې الله رب العالمین ورکړي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکړي دي قرآن کې د هغې ذکر شوی دی ښځو ته هغه حقوق ورکړي چې ښځې ته خپل حق ورسېږي ډېره زیاته مننه افغان صاحب وروستیو کې په لنډو ټکو کې خپل پیغام بلکل شرافت صاحب کوم خلک چې ودونه لري یا ازدواج لري هغوی نه موږ دغه غوښتنه ده چې د خپلو ښځو سره په خپلو کورنیو کې ښه سلوک وکړي ښه رفتار وکړي تر څو وهل او ټکول زرور ونه کړي تر څو هغه ټولنه تیښې ته مجبور نه کړي ډېره زیاته مننه بیا هم وروستیو کې له دواړو مېلمنو ځانګړې مننه کوم کورم ودان له وخت راکولو مو قدرمنو اوریدونکو د ښځې د اسلامو په لوښو کې د نوې معلوماتي خپرونه نور پایو شیبو ته نږدې شوې ده نشکولې له تاسو سره پاتې شو نن ورځ مو موضوع راخیستې وه له کور څخه د ښځو تیښته یا فرار کول یعنې د کور څخه جلا کېدل یا د کور پرېښودل ولې دومره ښځه مجبوره شي پر همدې موضوع وغږېدو مولوی صاحب حمیدالرحمن حمیدي او بل اړخ ته ژورنالیست او مدني فعال رحمت افغان تفصیلي خبرې ورباندې وکړې
موږ دې پایلې ته ورسېدو چې تر ډېره د ښځو د تیښتې یا فرار علتونه موږ خپله یو، ځکه موږ شریعت باندې عمل نه دی کړی، موږ شریعت نه دی عملي کړی. مولوي صاحب ښې خبرې وکړې، دوی د ټینګار داغه وکړه چې تاسو اسلام د پښو لاندې مه کوئ، بلکې تاسو د اسلام لاندې لاړ شئ، د اسلام د شطر لاندې ژوند وکړئ، خپلو زمانو ته خپلو لوڼو ته خپل حقونه ورکړئ، هغوی باندې دیني او عصري تعلیم وکړي تر څو په راتلونکي کې دغه ډول ستونزو مخنیوی شوی وي. مولوي صاحب د اسلام له نظره په تیښته باندې وغږېد، مطلب دې پایلې ته ورسېدو چې تر ډېره تیښته د مجبورۍ له امله وي، مور او پلار خاوند ګرمېږي، که تیښته د مستۍ له امله وي بیا نو ښځه ګرمه ده، باید هغه مجازات شي. افغان صاحب هم تفصیلي خبرې ورباندې وکړې، د ټولنیز ژوند له نګاه څخه یې دغه ستونزه وڅېړله، ډېر ښې خبرې وکړې. ټولنه کې ستونزې شته، دغه بد رواجونه، دغه بدې کړنې، نو موږ دې پایلې ته ورسېدو چې باید دغه بد رواجونه، دغه بدې کړنې له منځه لاړې شي. نو د خپرونې وخت مو پای ته رسېدلی. قدرمنو اوریدونکو، دغه خپرونه تاسو ته د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکي او د یو این اومن په مالي مرسته در وړاندې شو. په خوست ولایت کې تاسو له نازف امراډو څخه دغه خپرونه واورېده. تر بیا موږ ته اجازه راکړئ. ښاد یاد آباد اوسئ، لوی الله مو مل شه، خوشحاله اوسئ. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها هاي خلقو دخبل پالون کې له مخالفته و ویریږي، هغه چې تاسو ټولې له وطن پیدا کړي او همداراز له هغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. خزا د اسلام په پلوشو کې دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د سار ادارې لخوا وړاندې شوه.